Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I am Rafiullah, your science teacher from SCS School and College. I hope you will be fine and good. In previous lecture we have studied the question number 3, part number 3 and 4. So in today's lecture we are going to study and write question number 3 part 5 and also question number 3 part 1, part 2 and part 3. So let's begin. Question number 3, part number 5. Write note on constipation and pneumonia. Constipation is associated with hard feces or difficulty passing feces. بچو constipation باندې مونږ مخکې بحث کړی وو. constipation دي ته وایي چې کله زمونږ ساره چې دي هغه سخت دي. کله چې مونږ ځو لیټرین ته ځو او مونږ کم پوزلات چې دي هغه خارجو او دغه پوزلات زمونږ سخي نرم نه یا د هغې په پاس کېدو کې ډیفیکلټي دي، لکه د هغې په پاس کېدو کې مونږ ته تکلیف میلاویږي، صحیح ده، یا درد دي، دې ته constipation ویل کېږي. you may have pain while passing stool. کله چې تاسو ساره ته کښېنئ یا ستاسو نه کوم عضلات خارجېږي نو په دغه ټایم کې به تاسو ته تکلیف وي. Constipation is most often caused by low fiber diet, lack of physical activities, not drinking enough water, delay in going to the bathroom when you have urge. Sometimes bloody stools, stress in use of certain medications. What's the constipation cause کیږي څه د وجې نه ده، څه د وجې نه راتلی شي؟ لو فایبر ډایټ. لو فایبر ډایټ مطلب دا چې کم ریشه دار خوراکونه دي هغه مونږ کم کوو، ځکه ریشه دار خوراکونه چې کله مونږ کوو نو دا زموږ د بدن د زهرجن څیزونه چې دي هغه ختموي. او دغه کې یا دویم چې دی لیک اف فزیکل اکټیویټیز، یا مونږ به ایکسرسایز چې هغه نه کوو یا ډېر کم کوو. not drinking enough water، اوبه چې دی هغه په پوره مقدار باندې نه څښو، ځکه چې د کم از کم د 3 نه والا 5 پورې یا 8 ګلاس پورې دا هر یو انسان له څښل پکار دي نارمل. نو چې کله مونږ اوبه کم استعمالو، ډیلی ان ګوینګ ټو باتروم، یا باتروم ته په تلو کې مونږ لیټوالی کوو، صحیح دی، چې کله مونږ محسوس کړو چې یاره مونږ لیټرین ته لاړې او مونږ د هغې نه پس هم ټایم اخلو مونږ نه ځو، نو د دې نه مونږ ته constipation کاز کېږي. یا د دوایانو د وجې نه هم کېدی شي، صحیح ده. او دا به مونږ ته پته څنګه لګي؟ زموږ سټول چې دی هغه به سخي. او دویم خبره ده چې لکه په هغې کې به بلډي، مطلب هغې کې به وینه هم څه ټایم راتلی شي. We can avoid constipation by regular exercise, drinking plenty of fluids, eating fiber rich foods. او مونږ constipation د څه د په څه طریقه باندې مونږ دا ایوایډ کولی شو، په څه طریقه باندې دا مونږ ختمولی شو، یا مونږ دې خیال ساتلی شو چې دا مونږ ته کاز نه شي. د هغې وجې دا دی چې مونږ ریګولر ایکسرسایز کوو، بل مونږ په زیات مقدار باندې کوم فلویډ شیزونه دي هغه مونږ خورو، لکه اوبه زیات څښو، شربتونه زیات استعمالو، په کوم شیزونو چې فلویډ دي هغه مونږ زیات استعمالو، نو زمونږ سټول چې دی هغه فلویډ وي او مونږ ته بیا په کولو کې تکلیف نه وي. او بل دا چې فایبر والا کوم خوراکونه چې دي هغه مونږ زیات استعمالو. Pneumonia is a serious lung infection. During pneumonia, the alveoli are filled with pus which make breathing painful. نمونیا څه ته ویل کېږي؟ نمونیا چې دا لنګ انفیکشن دی. لنګ مطلب دا چې دا هغه ته کاز کېږي پړپوس ته. نو کله په پړپوس کې د دې دغه څه کم الویلای چې د الویلای چې کم سیکس دي د برونکای یا د برونکوز اخرنی سر ته چې لګېدلي کوم د ګیسیس ایکسچینج کوي هغه د نو نه یا د فلویډ نه ډک شوي، د دغې د وجې نه مونږ ته په ساه اخیستو کې تکلیف او درد محسوسېږي. مونږ ته دې ته نیمونیا ویل کېږي. د کامن سیمپټم آف نیمونیا آر کف. د دې د ټول لکه ښکاره نښې د دې چې دي هغه څه دي چې ټوخی وی، فیور مطلب تبه وی، سویټس انسان باندې به خوله راځي، ټوخی به هم وي، تبه او خوله به ورسره هم راځي. شورینګ نازل د کنجیشن او په ساه اخیستو کې چې په هغې کې ورته زیات تکلیف وي، ساه په اسانه باندې نه اخیستی کېږي. هیډیک به وي، په سر به دړي، چیسټ پین، په سینه باندې به درد وي، او ریپډ بریتینګ او ساه چې دی په هغې کې به زر زروالی، ازاد ساه اخیستو دغه به ضرورت وي چې زر زر ساه واخلي. with wheezing sound wheezing sound مطلب دا چې لکه په نښتې اواز سره به بیا ساه اخیستی کېږي او ساه به زر زر اخیستی کېږي، دا تکلیف وي. لاز اف اپیټایټ او لوږه چې ده هغه به بیا انسان ته نه راځي، وږی کېږي به نه، خوراک ته به زړه نه کېږي. ویکسین کین یوز ټو پریونټ نیمونیا. تر مخکینه ټول د دې وجوهاتو او دلته په دې کې چې د ویکسین چې دی هغه د نیمونیا دپاره
استعمالېږي او ویکسین چې د هغې سره د ختمېدی شي کنټرول کېږي لږ په دوایانو باندې هم کوم دوایان چې د عام کامن کولډ لپاره استعمالېږي یا د ټوخي لپاره یا د دردونو لپاره هغې سره لږ کموالی راځي لیکن ختمېږي نه او د دې لپاره چې خپل ویکسین دی هغه استعمالېږي. Question number 4. Give short questions. Short answers. Fact number 1. Explain the digestion of food in stomach. وجو په stomach کې digestion څنګه کېږي دا خبره کوو. Answer. In stomach the main digestion of food occurs. The main digestion چې د خوراک هغه په کوم ځای کې هغه په معده کې کېږي. In stomach the food mixes with gastric juice containing pepsin and a small amount of hydrochloric acid. کله چې معدې ته خوراک لاړ شي نو په معده کې د خوراک سره ګیسټریک جوس چې دی هغه ملاویږي د معدې چې کوم چپرنیوال دی د هغې نه ورته راځي او بل هایدروکلوریک اسید چې د دوه قسمه څیزونه یو دغه جوس یو اسید دا دواړه د خوراک سره مکس شي. The gastric juice begins the digestion of proteins such as meat, egg, milk, pulses, etc. او بیا دغه جوس چې دی د هغې په وجه باندې دغه چې دي د پروټینز چې کوم خوراکونه دي لکه غوښې والا خوراکونه چې غوښه شو یا انډې شو یا دالونه شو پلسز دال شو شوپړ وغیره ټول شیزونه چې دي دغه شیزونه چې دي د دې ډایجیشن بیا شروع شي ځکه چې دا ټول سخت شیزونه دی او هایدروکلوریک اسید چې دی هغه څه کار کوي هغه زموږ په بدن کې چې کوم جراثیمي په خوراک سره دننه شوي هغه مړه کوي. Define peristalsis. Esophagus uses very muscular movements to push the food. Esophagus چې دی کوم چې زموږ د خوراک نالۍ ده کوم پسې چې معدې ته خوراک ځي د هغې کې چې کوم مومنټ کېږي هغې ته دغه مسکولر مومنټس چې دغه کېږي د هغې په وجه باندې خوراک دننه طرف ته پوش کېږي دغه کېږي او معدې طرف ته ځي. These wavy movements are called peristaltic movement in the process is called peristalsis. او دغه مومنټ چې کوم یو کېږي چې د کوم اسوفیګس چې مومنټ کوي او خوراک دننه طرف ته پوش کوي نو دغه مومنټ چې دی دې ته پیریسټالټیک مومنټ وایي او دغه پروسس چې دی کوم پروسس نه چې دا تېرېږي دغې ته پیریسټالسس وایي. Part number 3. What is the function of large intestine in our body? زموږ په باډۍ کې د لارج انټسټاین غټه کولمه چې کوم یو د هغې مین فنکشن څه دی؟ The main function of large intestine is to absorb extra water of undigested food. د ټول مین فنکشن چې د لارج انټسټاین هغه دا دی چې زموږ خوراک کړی او دغه خوراک د دې نه ابزوربشن شوی په سمال انټسټاین کې کوم undigested food چې پاتې شوی هغه لاړ شي لارج انټسټاین ته په لارج انټسټاین کې د هغې نه extra چې کومې اوبه پاتې شوي په هغې کې هغه ابزورب کېږي. The feces is also stored in large intestine. Feces چې دي stools دا هم په لارج انټسټاین کې جمع کېږي په هغې کې دا یې نه خو د دې اخرني سر ته چې کوم پارټ د ډایجسټیو سیسټم کوم یو پارټ دی چې هغې ته ریکټم ویل کېږي په هغې کې جمع کېږي خو دا د لارج انټسټاین یو پارټ دی دا د اخرنی ځای دی. لارج انټسټاین چې دا د انډایجسټډ فوډ دپاره اخرنی ځای دی دې نه پس بیا ریکټم ته ځي کله چې ریکټم فل شي بیا انسان چې د هغه بیا محسوس کړي او بیا هغه فضلات د بدن نه بهر کړی شي. دا موږ درې شارټ کوېسچن چې دی هغه ووې تاسو به دا درې شارټ کوېسچن چې د خپلو کاپیانو ته وښیئ چې وایي څنګه چې پیټرن موږ ویلو د هغه پیټرن مطابق او د دې کې 5 کوېسچنې بقایه دي شارټ کوېسچنز هغه به انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې کوو او د دې نه مخکې چې کوم کوېسچنې موږ کړي وي کوېسچن نمبر 3 کې هغه لانګ کوېسچنز وو دا شارټ کوېسچنز دي صحیح ده. So these are all about the exercise of human organ systems. So here are some homework for you. You have to memorize question number 3 part 4 and part 5 and also you have to write the question number 5 and 3 questions in your practical notebook. So these are all about the exercise of human organ systems. So these are all this is enough for today. Thank you so much.